سوق دا کوم یو ورک نه مالا او دا که خلای په ځو کړې ما دې سمې د کلام مو بده جوړې جوړې کړه مو کوم کوم ځان ولا امر خو دا کدارې شي راشه کنه لیک وروه بسم نو خمان څنګه سفاره دي ماشا الله نو دې شي تصویر به کیو بس مالا هم پرې باندې تصویر نه مړونو بس ژوند نو سم دې ژوند نه یو بس کنه ما دمو یې بګې ستو نه رې دوه کسان پلیم نه لک لیک چالو نه مړه شیر ته نه تصویر دې وسته او شیر دې کې به نه نه چالو نه خلک پلیم نه مړه نو دې ته اوس مخ کارو کنه سره ما دا سره خلک دراز غلب چالو ابراهيم خان سفر علي جميل خان وګوره د سین موسم دی وروره نه دې سوې دي بارک دی وای چې دا توربان ولې لامبي او کب بو کی خخ کاری کب بو تا کب بو کی خخ کاری ولګه دا خل خو نه مې ته دوم زه مخه زه تر مې ګرام نه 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 ته ونسه ته دا سګو تر باندې چالو دې دا باغو سوي چې نه دا غره ما دا غره شي دا نه غره دا پچې الله الخان از واچنگ بایزدی از واچنگ یالکا زما سلام کیته پاس کیدی او صبر شه تا کولو کما شه کولو کا کنه پروگرام چې موږ دې سره برابر نه بيته وو نو بي په ما دا بيجه سره ته دغه ته دني موږ زما سي خالي خلوص کړی یالکا او کړتي سي موږ نه لګا زفر علي شنوري سلام یو تصویر شیر کو لاړه نو دا غره لای ویډیو دا شروع مو صاحب ماته لیو دا چالو دا کنه باندې ما چالو دا کنه نه نه چالو دا نو پی په خبرې کولې شم څه خبرې به وسو کی کنه ما یې کوار کړم نه نه نو ته نو مخمن نه کنه پر یو ته کوار لکه څه وګت څه لیک مې کوي بیا که ته مخامخ ځل کې سړي چې بریک ټاپ کنه کټر ځاتې دي یو یو تراپ دې ګوبل لا دا واکې لري دا وسو تا په څه زو دا چې دا ګرځوم تا په سیمه دا پندای ته درورې هوته نه یم تا ته ما پندای نه لایو کولې دا او دا ولاګه وکنه دې ته نيسه السلام علیکم زمارونو بھائی گاڑی مسافر ہو تو سلام سٹیشن سلام تھا سو کوم دا پروگرام ہو رہے نن ډیر خاستا او ډیر مزیدار مازی غری لري د موسم مطابق هم حالات ډیر 100% ماشاءالله فټ دي نور حالات هم برابر دي چې خاص هم هم مشتري کپو بو نه کپو بو کی خخکاری ها کپو بو چا نه کاریا او کډی کی مخنه کاری کوم خلک راځي باندې دی نو موږ ته واره نه زمارونو خپل نفس او پیسې کنټرول کړي لکه چې د نو سبب ګنده ساتي سړی و چې سونه زیمه ګناه ده او دا دې پټول باندې راخمو کې زموږ موږ چې یختن لا سنا سره خلک دلته راځي کوکور لري आवाज کوکور کې یو دی او کلاستي او کپینځي دی نو یو دی کوم دی کوم یو دی دې بس بار کړی لري یو ګډا او غیرت لري غیرت لري ګډا ها وین زموږ نه خرم کوي خان نه لږه کې دی دته کې نه ها نه څه وځه کوي نه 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 موسم برابر نه دا خر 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 غو نه بلاس دی نه خر په سیده سم نارمان چې خو نه دا کار بیا موږ دې دا ملایکونه دا غره خوشي دي خو یا له کومو بیگانو استاد مې چې موږ ټول ورو ورو سي دی ورانه چې سپیشل یو زل سلام ټول دا سلام مینه باندې قبول کای ته کونه یاران دوستان خپل خپلوان سونه مینه ناک زمون دا پروگرام پوری ټول ته سپیشل سلام کیمرا دا تاسو پر سپیشل کیمرا سره کوم دی غټ اختر موږ تاسو ته ایڈوانس کی تاسو ته مبارکي درکو زکه چې موږ دا لګیو ست لګیو او تاسو لمون د غټ اختر مبارکي چې کوم دی خپل ایڈوانس کی درکو لکه چې مخ کی سپاده کړی پروگرام دی راځي الله پاک دې پاره انسان باندې مگر دغه مې الله ساتي کوز من سیب دا پروگرام شروع کو چې اختر ته وخت نشته یا مسافر صبر نکړي معلومه چې موږ یو چکر والے وو موږ له ګورانی و تاسو کې باندې راغی کنه تا کې وکم نه او دی او دی
چاسه ناس پاته چاسه دوا سلام ما ته ټول هند سم ون لګی واه دا شپ کې نشته چې رامې په اوسه دا کچري هر انسان ته انسانیت په نظر کتل نن سبا چې زمونږ د ماحول دونه مزیدار دی دا ولی دا په کلام یې سری او که ما حال یې موږ سی په کوم دریاب ها دغه دی سین ترته شه یې سین ترته کا کنه تاسو مو دې نیو نه ته بهږي چره نو په معنا نور هغه ماحول تاسو وګورئ کار ته ښکاری خو داسې مزیدار خلوی ګرمي ډیره ده که څنګه څنګه لامې وي ګرمه خو ډیره ګرمي وي خو خلوی چې ګرمي ډیره ده ګرمۍ په حالات کې چې تاسو تاسو کوي نو لکه نور کله خو ګرمي لګه سی وي خو نن اوس ماشا الله له برابر دي اوس برابر شو دا حالات ما چې ګرمه ده په چې کوم زم جوړ شو نو مریو کلام بدلې یې کلام باندې لختي ده لختي ده نه چې ما نه داري چې یو طرف باندې نه لاندې خو کله دي سینه خو سپینه شو سینه نه خو دې له مو سپینه و بس چې په دې ملک کې دې له بده سپینه مليها نه خو دې جنګه يم ګوري ها مليها یزوا چې څومره شو کنه څومره مینه ناګ دا ګوري کنه نو زه ته او مليها ها نه شرب نه کله هر ځینې کې یو څه په پاتې شي مليحه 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 پرام کې نه وي مليحه مليحه ټول تسبيحات سلام به تاسو ما مې شش کوه کنه یاره ځینې ځای ته وته دي درې مې ده نو خیر دغه مې ته میسج کوله مې انګلیش کې دغه بدري ټیکټ وای کنه ویلکم ټینک وای نه نه يا خدا ليش دا غينا خو سالفاز رودي كان رودي انا كنت انا رودي انا خو سيتي خو غوري دي ها بس هو سبو تي رودي دي مدونا مطلب داري تي نبيلن قالو كي دا بروغرام وقري ثانكس فور واتشينج ثانك يو فور يور سبيشال مديها مديها ثانك يو ويلكم يو ار واتشينج نو بروغرام ثانك يو ثانك يو فور اول هاو ماني كان پاسنجر فرام هاو فرام هاو جوڑا وای جکار کا فرام کانتری سپیشل سلام فرام وقار تو so he will be watching your program thank you welcome sahi de wa amana english umda gasi zamarunu baygano kala kala bata samanga angal pass view chpaqi bata samanga mere ta se break mila ji ke gap shop de nas na pass se ta so soj de badri dura paro mu yo da se break la walu se ta so soj pom mush bas ta li wa ji mate kali matlab la ji bal degi aw manga da koshish kaw chi ta so da ji hne tension matlab dare pas kam shi aw da ji kam shi kam ji no aga ta sta mung shu kaw او کدا غدا دونه تا شروع پر تاسو به ذهني بوج کم شي او مطلب دا رته زړه خوشحالي به شي ماشي کوم دا نو ګور چې تاسو نو خوشحالي دي نه نه ټول علي مسلمان برادر ټول مسلمانان نو دي مونږ غواړو چې ټول خوشحالي نو مونږ به بي خوشحالي مونږ به خوشحالي او کدي خپي نو مونږ به دي خپي چې مطلب دا رته دی ولا څه پړک نه دي ها نو ما کو چې تاسو په لوګه مې ته ویلې او نو تاسو په شو نه تاسو په شو خدای په نه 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 الله پاک دې پس نه پاک ملشا او الله پاک په خیر په مسرا ولا موږ تاسو ته مطلب ډیره خبرې وکړې خو موږ ډیر زمزرات واړم چې تاسو ته مطلب مو دا دونه پروګرام سونه خبرې وکړې دا سلام مطلب نو شوي دا د میسج لري زموږ سیګنل کسان پر سیګنل لاړې کوله کنیکشن پېل نه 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 او موږ هم دې خطرالو دي سین پرې غاړه ناس او انجایمنت کوو د خپل دې موسم نه پیدا لو مزالو دې سین د ماحول نه موږ چې په کلی پراتیو چې سم ازه خو والو کړه دې خدای مطلب نشي کې چې موږ په پاکستان یونی په ډېره په شوق قدر دې پراتیو نه
سلام او سپیشل پروگرام او خبر اصل دار چرونو بیگانو زماده دی خبر مطلب دار چ تاسو ټول خپل منځ کې کاخ زندگی غواړی او سړی و چې زخه د زړه د خلاص زندگی او د مینې محبت زندگی تیرول غواړم پړ غم نه ساتم نو انما الاعمال بالنیات خپل نیتونه عملونه خپل رونو بیگان ځان دی او بل ته صفا کړي دا بغض او کینه د اخیری دا ختم کړي دا شیطانی کار دی مونږ په ظاهر ځان مسلمان حساب کړی او کارونه شیطانانو کو زه تاسو د یو خبره درورولای او خپل مینه محبت ټولو ته د مسلمانۍ په طریقه کوم چې زړونه او نیتونه خپل عملونه صفا کړي خپل ها نو ټولو ته سپیشل دا پروګرام دی چې تاسو خپل نیت عملونه خپل مطلب دی چې لین دین خپل مینه محبت جاری ساتي نو په دې کې بس تاسو مطلب داري چې ټیم ختیریږي اوس مونږ مطلب ماخام د منظر د میټیم دی اوس مونږ مونږ کو ان شاء الله چې مونږ غواړو چې مانځه نه پس تاسو مونږ بیا په رابطه شو چې کوم خلکو دا پروګرام کتلی دی سپیشل سلام مدثر خان ته زموږ طرف نه سپیشل پروګرام چې دا مونږ لپاره دی درون ځان لا زموږ پروګرام ګوري او دا لنډ تنگ وخت دی نو تھینک یو ویلکم فار آل دا ټایم ها عدنان خان دی چې اوس دا تاسو له دا په کار تاسو مونږ ته د ملک یو کنټری نیم ورکوي سعودي مسکت کینی کنټری اف یو کال می تو دنیا تاسو هغه ملک نامه مونږ سدی کوي نو دوړه پتی وباسو خو لګدارې چې مونږ جواب ناراضي نو دوړه چاته وباس یاره کته چر دلاړې ساته می
ولا پکنا کا ویڈیو والا بس وچ ادمی سے پروگرام لا گئے خزن زمارونو بیگانو سپیشل سلام او زمون طرف نہ کس کو تئی سے غلطی شی وی راگے نہ معافی غواڑو معذرت غواڑو والسلام بس والسلام اللہ پامان پلمس بارل دے شکریہ تھینک یو ویلکم